انشاء الله جيت بدا پاکستان تحریک انصافی زدا خپل ټول ورکران نه د وټران نه چیرې خپل پارٹی و انشاء الله تعالی کار قسم ورکر ولاړو و انشاء الله تعالی کا کسانو کا غیوتو کا او سو پیسد زدا اگریم انشاء الله تعالی چې ولې زما سره ورکر ولاړ دي د علاقه خپل قوم را سره ولاړ دي د علاقه مشران را سره ولاړ دي د پاکستان تحریک انصاف موټران او ورکران را سره ولاړ دي انشاء الله امید لرم چې زما چرمین مرزم منتخب او انشاء الله تعالی چې د علاقه د پاره ځولې چې په ټول ډیسټریکټ جنوري کې د آبادی په لحاظ باندې د رقبې په لحاظ باندې زمونږ ویلیج کونسل نو کوټو دا ډیر غټ دی نو دا ډیر پسمانده پاتې شوی ده په نورو حکومتونو کې نو موږ د نو بلدیاتي نظام نه مخکې مو الحمدلله په قاشوډل کې روډونه وکړو په نور هم تې منظور کړي دي په نو کوټو کې پی سي سي یعنې روډونه کړي دي د هغې سره سره قاشوډل ته د 1 کروڑ روپو بجلي م وشوله او اوس هم بر قاشوډل ته منظوري کړې ده داسې چې نو کوټو کې ټوټل شپږ اته ټرانسفارمر یې راوړو هم لګولې داسې بس ستنې لګولې دي انشاءالله تعالی چې راتلونکي وخت لپاره چې څومره د دوی عوامو ضروریات دي نو انفرادي کارونه به کوو انشاءالله تعالی او مخ په وړاندې باندې به ځو او امید لرم چې یاره په سیاسي لیول باندې به مونږ پرمختګ طرف ته روان یو. جماعت اسلامي نه هم نمایندګان منتخب شوي دي د ازادو نمایندګان هم پکې ولاړ دي د پاکستان پیپلز پارټۍ نه هم پکې ولاړ دي د عوامي نېشنل پارټۍ دغه نمایندګان هم پکې ولاړ دي خو انشاءالله جیت به د پاکستان تحریک انصافي او زه د خپلو ټولو ورکرانو نه د وټران نه چېره خپله پارټي و انشاءالله تعالی کار قسم وټر ورکر ولاړو په انشاءالله تعالی کا کسانو کا غیوتو کا هغه جرنلو نو زموږ وټ به د بیږي کومې داسې مسایل دي چې ستا په نظر کې دي چې هغه به ته د منتخب کېدو نه وروستو حلقې د هغې لپاره به ستا کوشش شي د ټول نه خو مخکې زمونږ په ویلیج کونسل نو کوټو قاشوډل په دې ټول ویلیج کونسل کې د اوبو مسایل انشاء الله کوشش به مونږ دا کوو چې ټول نه خو مخکې د اوبو مسایل حل کړو د هغې سره سره بیا روډونه خو انشاء الله غټ روډونه شوي دي خو لکه د میدان سیټ ته چې دی نو زمونږ د قاشوډل نه میدان ته یو بای پاس روډ دی چې انشاء الله دا به هم کوو د دې منظوري شوي ده 50 لک روپۍ راته منظور شوي دي د هغې دپاره نو انشاء الله د دغې کټینګو او دا غوښته کوم دا غوښته به پوره ان شاء الله د انتخاباتو وروسته شروع کیږي او دا غي نه وروسته چې دغه مسلم آباد ته یو روډ دی چې دا په نظر کې دی چې دا ډیر خراب روډ دی نو ان شاء الله دا غي نه د سمیرې د پند منګه ته منځوري شوې ده 45 لک روپۍ نو په هغه باندې هم ان شاء الله دا بلدیاتو وروسته شروع کولې چې اوس په کارونو باندې بند لګي نو او د ویډلې مسایل دي نو ان شاء الله ویډلې خو دا موږ ته بشیر خان دغه راکړي لا ته وده غیر اکیل لچ وعده کړی دا وعده را سره کړل چې ان شاء الله د دې مسایل به ته جلد ختمه